الله الرحمن الرحيم شبان بخير من سيشن بعد سلواقيد ويجتمع ودى فيبرية ولسم دوان نرزو قوي مشان مسؤولنا ودى كنهار بريس الوش مرسول الشيكي كري تعلم يزر با كنهار كي دى غاليلة فمن دى ستوري قهني أولوبيا جورسي او کنه هر ځای د محلي درې د پلان سره سم د کلسي د ویژې تر څنګ اتلس نورې پرمختیایي پروژې منصور سوې دي. د پرانیستو حکومتداري خدمتونو د پیاوړتیا لپاره پارلمي ځل کندهار ولایت مقام پنځه ولسوالۍ ته تخنیکي سلاحکاران وټاکل. کندهار ولې د ټاکل شوو تخنیکي سلاحکارانو سره لیدنې کې ولې ولسوالۍ کې د پرانیستو حکومتداري خدمتونو د پیاوړتیا لپاره دغه ګام پورته سوی تر څو ولسونه دولتي ادارې سره نږدې اړیکې جوړ کړي او د هغه د سلاحکارانو په همکاري د ولسوالۍ چارې لا ښه تنظیم سي. ښاغلی حیات زیاته کړه د اوس لپاره په پروګرام کې شاملې هرې ولسوالۍ ته دوه تنه تخنیکي سلاحکاران ټاکل سوي چې په دامان ژړۍ میوان ارغنداب او دن ولسوالۍ کې به د ولسوالانو سره په بېلابېلو برخو کې همکاري کوي. د کندهار ولایت په خبره دغه تخنیکي سلاحکاران به ولسوالۍ کې د پرانیستې حکومتداري خدمتونو په پیاوړتیا د ولس او دولت ترمنځ د فاصلې په کمولو ولسوالۍ کې د ورځني ترسره کېدونکو چارو ښه انعکاس کولو ولس د دولتي اسانتیاوو څخه خبرولو د ولسوالۍ د چارو په منظمولو او ګڼ شمېر نورو برخو کې فعالیت کوي چې دې لړۍ کې به ولسوالانو سره د چارو په تنظیم کې تخنیکي همکاري ترسره کړي او په خبره کې ولسونه د هغه پروګرام څخه رضایت څرګند کړي نو دغه پروګرام به نورو ولسوالۍ ته هم وغځېږي. د نورزو قوي مشران مسؤولینو کندهار ولې سره وکتل. د نورزو قوي مشران غړو ولایت مقام کې کندهار ولې سره په داسې مهال وکتل چې د ولایتي شورا غړي نعمت الله شرګری هم ګډون کړی و. راغلو مشرانو د پوهنې، څښاک، اوبو، روغتیا، امنیت، بیرغنیزو چارو، د ځوانانو لپاره د کارموندنې او یو شمېر نورو برخو کې د کندهار ولې سره خپلې سونه شریکې او د همکارۍ غوښتنه وکړه. کندهار ولې حیات الله حیات راغلو مشرانو ته شهلاس وایي او دا یې څرګند کړه چې د قانون او اصولو مطابق به یې ټولو ستونزو، غوښتنو او اړتیاوو ته رسېدګي وسي. ښاغلی حیات دولتي ادارو کې د ځوانانو د استخدام پروسه کې شفافیت او کمپیوټري ازموینې ته په اشاره وویل. دولتي ازموینې کې د اړیکو پر ځای وړتیا ته لومړیتوب ورکول سوی. په شرایطو برابر ټول ځوانان د خپلې وړتیا په اساس اړونو برخو کې په دندو ګمارل کېږي. کندهار ولې د ښې حکومتولۍ، متوازن انکشاف، لازم خدمتونو وړاندې کول او ولسي ستونزو ته د رسېدګي په برخه کې د قوي مشرګانو رول مهم وباله او له راغلو مشرانو یې د حکومت ملاتړ غوښتنه وکړه. په عالمي ځل به کندهار کې د ګالیلا په نوم د ستوري پوهنې اولمپیا جوړ سي. په همدې موخه د سیشن مرکز کندهار ولې د افغان ستوري پوهنې ټولنې استازی فزیک پوه فهیم سپینغر سره په ولایت مقام کې وکتل چې پر مهال یې د یوې ټولنې دوه غړو او د ولایت مقام بشتي سرچینو رئیس جاویدالله سلطانی هم ګډون کړی و. په دې مرحله به رحیم الله رحمي په رپورټ کې د لیدنې په پیل کې فهیم سپینغر وویل دوی کندهار ته په دې موخه سفر کړی تر څو د ستوري پیژندنې علم په اړه استعدادونه وپلټي او د هغوی د شعر روزنې په موخه د پوهنې وزارت په چوکاټ کې ورته په بېلابېلو برخو کې اسانتیاوې برابرې کړي. سپینغر زیاته کړه د لومړنۍ هڅې په ډول به دوی نږدې ورځو کې کندهار کې د ګالیلا په نامه د ستوري پوهنې اولمپیاد جوړ کړي چې په همدې موخه وارد مخه د ستوري پیژندنې په اړه د کندهار ښار او ولسوالۍ د درجو ښوونځیو له زده کوونکو څخه زیاتو کم زر مقالې ترلاسه کړي او د اولمپیاد جوړولو پر مهال به غوره مقالې وستایي. ښاغلی سپینغر دې ته په اشاره چې د ستوري پیژندنې علم په هیواد کې له پامه لوېدلی ویل د پوهنې وزارت سره یې 15 کلن پروتوکول لاسلیک کړی چې له مخې به راتلونکو کلونو کې ستوري پیژندنې علم د ښوونځیو په درسي نصاب کې شامل سي او په خبره کندهار کې د یادې پوهې د پیاوړتیا لپاره دوی نږدې وختونو کې 12 پایه تلسکوپونه او 1200 جلده د ستوري پیژندنې کتابونه هم په ښوونځیو کې ویشي. کندهار ولې حیات الله حیات دوی راتګ ته شراغلاست وایي او خوشی وشوده چې د ځوانانو د سالمې روزنې لپاره پر اساسي لارو چارو کار کوي. ښاغلی حیات ویل که موږ غواړو د نورې نړۍ سره سیال سو نو لازمه ده چې د ساینس او ټکنالوژي په برخه کې خپل ځوانان په مسلکي ډول وروزو او خوشی وشوده چې دغه برخه کې د ښار په شمول ولسوالیو کې هم ځوانانو په ډېرې لیوالتیا مقالې لیکلي. کندهار ولې یادونه وکړه نږدې ورځو کې به د یادې برخې د تشویق په موخه د ولایت مقام له لوري یو نمونهیي پروګرام جوړ سي تر څو ځوانان د ستوري پیژندنې په برخه کې په ډېرې لیوالتیا زده کړو ته مخه کړي او د نورې نړۍ سره ځانونه سیال کړي. کندهار ته د محلي ادارې د پلان سره سم د ورکول سوي بودیجې تر څنګ اتلس نورې پرمختیایي پروژې منظور سوي دي. په ولسي جرګه کې د کندهار استازی وایي د محلي ادارې له لورې د پلان سوي بودیجې څخه یې دفاع کړې او تېرو کلونو په پرتله د مالي کال کې کندهار ته ښه بودیجه ځانګړې سوې ده. قوي مشران او مدني فعالان وایي په دې ولایت کې د لویو پروژو د کارونو د چټکتیا
او منظوري لپاره کار وسي سو د ولایت د دائمي اقتصاد لپاره اساسي کار سوي په دغه بشپړ حال د احمد شاه شاده پرې پوښکي لتی رو چور د څخه د ولسی جرګې غړي په ژمنې رخصتوي کندهار ته راغلي چې تر دا مهاله یې په شار ولسوالۍ کې د دولتي ادارو مسؤلینو ولسي او قومي مشرانو سره لیدنې کتنې کړې چې د دې ولایت ځینې ستونزې یې په ولایتي کچه حل کړې او هغه ستونزې چې په مرکزي دولت پورې اړه لري له ځانه سره یاداشت کړي چې تر رخصتوي وروسته به ورباندې په مرکزي اداره کې کار وکړي د ولسی جرګې غړي ګل احمد کمین وایي کندهار ته تر راتګ سره سم یې د خپلو دوو نورو همکاره وکیلانو سید احمد سیلاب او سید احمد خادم سره د روغتیا معرف او ولسوالیو د ستونزو په اړه لیدنې کړي او هم یې د کندهار محبس د بندیانو ستونزو ته رسیدګي کړې ده مختلفې ادارې محلي ادارې سره کښېنو د دې ولسوالۍ د دې مختلفې برخې مختلفې سکتوري برخې اکثر موارد موږ ولیدل چې ځان پر ځای حلېدونکي دي ځای پر ځای حلېږي مثلا پرون موږ سهار ولاړو دولت انګړ ته ولس ولسوالۍ مو راغوښتلې د دوی ولسوالان د دوی د معرف مدیران د دوی د صحت مدیران شافي شورا یا ولسي شورا یا مشران یې ګل احمد کمین وویل له دې مخکې چې کندهار ولایت ته په رخصتۍ راسي په مرکز کابل کې یې د کندهار د عمده ستونزو لپاره هلې ځلې کړې چې په وروستیو کې یې د محلي ادارې له لوري د بودیجې د پلان څخه دفاع کړې او د ضرورت سره برابر بودیجه یې د دې ولایت لپاره منظور کړې ده د هغه په خبره کندهار ته د ځانګړې سوې بودیجې تر څنګ یې 18 نورې پراختیایي پروژې دې ولایت ته راوړي چې دا د تیرو کلونو په پرتله بې سارې ده خپله بودیجه په ډېر ښه شکل باندې تنظیم کړې ده یو لاره څخه دفاع وکړه هغوی به تر څنګ د زموږ ټیم تقریبا 45 پروژې داسې پروژې هم بشلاف وچ باندې کوم اتلس بل خو د کندهار قومي مشران د ولسی جرګې د استادو هڅې استایي خو وايي چې د کندهار د اوبو مهارولو لپاره باید کار وسی ځکه دا ولایت زراعتي ولایت دی او د خلکو زیاته برخه اقتصاد له دې لارې جوړیږي هغوی وايي د کندهار د څو بندونو د جوړولو چارې دي چټکې سي موږ اوس هم مشکلات لرو ستونزې لرو یو مشکل به زه درته د معرفه بحث کې مګلرو د وکیلانو څخه دا هیلو د ارزو د یو پیشنهاد دي چې زموږ معلمان په ډېر کم معاش باندې په مدرسو په مکاتبو کې دې درسونه شاګردانو ته وایي د دا پر معاشاتو دې خبرې وکړي د وزیر سره د مرکز سره دې خبرې وکړي معاشات معلوم شپږ زره دي د وکیلانو صاحبانو څخه زما دا غوښتنه ده چې جناب وکیل صاحبانو که دا اوس وه که پرون وه چې اول د اوبو پر مهارولو کوشش وکړي د اقتصاد د پیاوړتیا دپاره دوهم د تعلیم پر پیشرفت کوشش وکړي دا تعلیم لکه د کندهار ښار چې ولسي او پوهنتون د ضرورت لري نیشې هم لري غوره کې هم لري شوراوه کې هم لري د هغو هم اولاد دي او د دې وطن اولاد دي د تعلیم پر برخه که په دوه کچه سره کار وو چې د څوک یې پخوي او د کندهار بودیجه پر مصرفوي که دوی دا پیشرفت بولي دا د دوی جدګاه ده زما جدګاه خو داسې ده چې کندهار اول د اقتصاد پر اصل جوړ شي دا په داسې حال کې ده چې د کندهار د اهلیې بند لوړولو کارونه روان دي خو تر دا مهاله یې د استملاک چارې لا نه دي بشپړې سوي د زابل ولایت مرکز کلات کې سلګونو اوسیدونکو د یوې لویې ولسي غونډې او لاریون په ترڅ کې د سولې او سمدستۍ ورباندې غوښتنه وکړه پاره نورحال له زابل عصمت الله قایل راکوي زابلیانو تل پر وسلوالو طالبانو غږ کړی چې له جګړې لاس واخلي او د خبرو له لارې خپل هدفونه مشخص کړي په همدې لړۍ کې یو ځل بیا د کندهار ښار د بادانګل مورۍ په تالار کې د دې ولایت اوسیدونکو په وسلوالو جنګي ډلو غږ وکړ چې جنګ بس دی دغه غونډه ورپسې لاریون د زابل مدني ټولنې له لوري ترتیب سوی و چې پکې د هلمند د ولسي حرکت غړو قومي مشرانو دیني عالمانو ځوانانو او عامو خلکو برخه اخیستې وه له هلمنده د سولې ولسي حرکت راغلي غړو له رسنیو سره په خبرو کې وویل چې دوی له هلمنده د موټریز کاروان په مټ راغلي او زابل ته یې د سولې غږ راوړی ځکه سوله افغانانو ته حیاتي ارزښت لري دوی زیاته کړه نه یوازې زابلیان بلکې ټول هیوادوال د سولې غوښتونکي دي او باید غوښتنو ته مثبت ځواب وویل سي هغه د ماشومان دي که مشکلې دي ټولې د کونډو او د یتیمانو د لړۍ څخه دردېدلي انسانان یوازې دا یو شی وایي چې سوله غواړو ځکه سوله زموږ لپاره هر ارزښت دی
زابل کې قومي مشرانو په خپلو خبرو کې وویل چې دا ډول غونډې د ولس غوښتنه ده او باید د ولس غوښتنو ته پاملرنه وسي او په هېواد کې سرتاسري سوله راسي. دوی زیاته کړه چې د هر هغه حرکت ملاتړ کوي چې د سولې لپاره کار کوي. یو تن دیني عالم بیا په خپلو خبرو کې سوله الهي امر یاد کړ او زیاته کړه چې د مسلمانانو د خپل منځي جګړو د ختمولو لپاره باید ټول په ګډه هڅې وکړو تر څو جنګ ختم سي. مدنی پال روزی محمد زابلی وویل چې روان جګړې قرباني ځوانان دي او باید نور ځوانان د یووالي او په یوه غږ د سولې لپاره لاس په کار سي. نوموړي وویل د هېواد په بېلابېلو سیمو کې باید ورته ولسي حرکتونه زیات سي تر څو پر جنګي ډلو فشار زیات سي او سولې ته مخه کړي. زه فکر کوم چې موږ ټوله سوله غواړو. د دې شرط نشته خو اردن د سولې لپاره اساسي ترین شرط دی، ځکه په اردن کې د جګړې د طرفین قومنده معلومېږي او اردن په حقوقي او سیاسي لحاظ باندې یو ډول ضمانتونه لري. د زابل مدني ټولنې لخوا په داسې حال کې د سولې دا لویه غونډه او لاریون ترسره سو چې تر دې وړاندې هم د دغې ټولنې په هڅو د سولې په نامه بېلابېل پروګرامونه عملي سوي چې سوله ییز ذهنیت یې پراخ کړی او مثبت رول لري. او د ملي ادارو لخوا په زابل کې د 200 کورنۍ سره مرسته وسوه. په زابل کې د دوهمې پیل هېواد ارکان رئیس وایي په مرسته کې خوراکي او غیر خوراکي توکي شامل دي. د ولایت ولایتي شورا او مرسته ترلاسه کوونکي کسان د ملي ادارو د مرستو څخه خوښ شوي. په مرکز کلات کې نن د ملي اردو د ځواکونو لخوا د سلګونو کورنیو سره د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرسته وسوه. د دې ولایت د ملي اردو د دوهمې پلي لیوا د ارکان رئیس ډګروال احمد جان احمدي وایي د ولایتي شورا په مرسته یې هغه 200 کورنۍ چې په ژمي کې د زیاتو ورښتونو او سیلابونو له امله زیانمنې شوي وې په نښه کړې او نن ورباندې شپږ کلمه توکي چې پکښې غوړي، بوره، خینې، توسان او نور د کورنۍ اړین توکي شامل وو مرسته وکړه. ډګروال احمدي زیاتوي چې ملي اردو تل د خلکو د ساتنې او د سختو ورښتونو او سیلابونو پر مهال د خلکو د ژوند ژغورنې تر څنګ د هغوی سره بیړنۍ مرستې کړې. د دوهمې پلې لیوا ته راغلي دي. د هغه کورنۍ ته چې ډېر ضرور ده ورته باید توضیح سي، تقریباً 200 کورنۍ ته دا شپږ قلمه دغه دي موادونه دي چې په دې کې کمپلې هم شامل دي، بوره، چای، غوړي دغه شان پکې شامل دي او خیمې هم پکې شامل دي. په سلو کې موږ خپل کوششونه کوو چې همدغه مرسته دوامداره سي. پر همدې مهال د زابل د ولایتي شورا رئیس تاجان اکبریان د ملي اردو د دې اقدام هرکلی کوي او وایي چې ملي اردو په سختو شرایطو کې د خلکو د امنیت ساتنه کړې او د هغوی ژوند یې ژغورلی. اکبریان د دوهمې پولي لیوا لوري پر مرسته خوشي وښوده او زیاته کړه چې د ملکي ادارو تر څنګ لومړی ځل دی چې نظامي ادارې د عامو خلکو سره مرستې کوي. دا هغه کورنۍ دي چې په تېر ژمي کې سیلابونه ځپلي وو او له غربت ځپلي وو. د عیال د ماښام ډوډۍ نه درلوده. زموږ افغان مېړني ځواکونو له کندهار څخه دوی ته مرسته انتقال کړه او نن یې تاسې وینئ چې د مطبوعاتو په مخ کې توضیح کوي او غریبانو ته چې هغه د ماخستن ډوډۍ نه لري او سرپناه په دې باندې اطمینان یو چې زموږ د ملکي ادارو په بغل کې زموږ نظامي ادارې هم هر وخت رسیدګي کولای شي هر افغان ته په هر کونج کې.
مرسته سوی کسان هم پر مرسته خوشی وشوده او وایي چې د زیاتو اورښتونو او یخنۍ له امله له ګڼو ستونزو سره مخ دي. دوی له دولت د نورو مرستو غوښتنه هم وکړل. ډېر خوشحاله یو چې په دغه مرسته دوی کومک په همکاري کوي، یا په خاص توګه په دغه وخت کې چې ځینې مرستنۍ ژمې وي هغه له دغه واورو د بارانو څخه بې ځای شوي، او د دوی موږ ډېر شکریه وایو. او دوی زموږ د وطن ویاړ دی، او موږ د وطن اتل دي. دوی خوشحاله ځینې خدای ځینې دنیا سان خدای سوله افغانستان بری ولري، خدای پاک د جنګونه ورک کړي. نو خپلې غوښتنې کوي، خو ډېر مسکینان ډېر غریبان له خپله ځایه راغلي، کورونه نه لري، در به داره خاک په سر یو. خوشحاله یو وروره، موږ دا مشکلات لرو. د خلک ډېر کمزوري دي، ډېر بارانه ځپل کړي دي، خونې یې نړېدلې دي. خدای دې ژوندي لري، خدای دې نور وس ورکړي چې له نورو مسلمانانو مسکینانو سره دوی خپل وس توان وکړي. د یادونې وړ ده چې د ملي اردو د دوهمې پولې لیوا لخوا په داسې حال کې د 200 کورنیو سره د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرسته کیږي، چې وړاندې تر دې هم په دې ولایت کې د زرګونو کورنیو سره ورته مرستې سوې دي. اوس هم راځو د سبا ورځې د هوا حالاتو ته. پام وکړئ د چهارشنبې د ورځې د هوا حالاتو ته. کندهار باران د تودوخې لوړه درجه 14 ټیټه 8، هلمند باران د تودوخې لوړه درجه 19 ټیټه 6، اروزګان باران د تودوخې لوړه درجه 8 ټیټه 1، زابل باران او واوره د تودوخې لوړه درجه 6 ټیټه 2، کابل واوره او باران د تودوخې لوړه درجه 6 ټیټه 1، ننګرهار باران د تودوخې لوړه درجه 15 ټیټه 9، هرات اسمان ځای ورځ د تودوخې لوړه درجه 9 ټیټه منفي 2، او مزار شریف باران د تودوخې لوړه درجه 12 ټیټه 3. په نن شپې خبرونه پرانځي ځای پای ته رسو. تر بیا پر مخ په خیر.